بسم الله الرحمن الرحيم سبا كشير تمياش ولي دلشول زكا چه ده ديز القيادة ده مياشتنن اتشتما ده كسبا ما خام مياش ولي دلشول نود بل سبا با انشاء الله ده الحجة مياش داخليگي او كشير تا ونه لدلشول نود رأي مورس خو انشاء الله خام خا ده زي الحجة مياش ده ده الحجة ده مياش ده اولاني لس رزي چه ده ده پا طول کال كي ده طولو نا بهتريني ورزي ده او علماء کرام فرمائی بعضی علماء کرام فرمائی چی دو الفجر و لیال عشر الله رب العالمین چی وربانی قسم اخیسته ده با هغه لسو شپو بانی وی ده غین مراد ده لس شپی دی او ده دی لسو رزو پا بارا که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمائی چی ده حدیث ابن عباس زنهور نقل کرده او امام بخاری رحمه الله بخبر صحیح که ذکر کرده ده هغه ده چی ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الى الله من هذه الایام وی پا هیت سرزو که الله رب العالمین تا نیک عمل دومره محبوب نه ده لکه څنګه چې ورته په دې ورځو کې محبوب ده یعنی څوک چې په کور کې ناستی او نیک عمل کوي الله رب العالمین ته په دې ورځو کې نیک عمل ډیر زیات محبوب ده او دا یو موسم ده چې الله رب العالمین مسلمانانو ته ټاکلی دی ده نیک عمل دپاره نو که چیرته غواړی چې د دې موسم نه استفاده وکړي او ژوندی او د خپلې زندګۍ نه استفاده وکړي نو دا لس ورځې په نیکو اعمالو کې تیری که د دې لس ورځو نیک اعمال چې دی ته بیې په کور کې که خدا د مجاهد د ثواب نه هم زیات ډیر ثواب لري د دې وجې نه په دغه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي صحابه چې یا رسول الله ولا الجهاد فی سبیل الله په کور باندې نیک عمل کول دا د جهاد فی سبیل الله نه هم بهتره دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې او د جهاد فی سبیل الله نه هم دا نیک عمل بهتره دی په کور باندې په دې لس ورځو کې ها یو سړی دی که چیرته خرج بنفسه و ماله او یا خرج یخاطر بنفسه و ماله ثم لم یرجع منها بشی یو سړی دی خپل مال هم ټول د ځان سره واخیست او خپل نفس او ځان هم بوته جهاد ته او په جهاد کې دی شهید کړی شو او مال هم خرج کړی شو نو د هغه سړي سره کیدای شي چې بیا یا د هغه سړي سره بیا ثواب چې دی دا برابر دی نو دا لس ورځې چې دی دا ډیر مهم موسم دی دا مسلمان دپاره چې باید هیرې نه کړي په دې لس ورځو کې ته څو کارونه کولی شي اول روژه نیولی شي دویم تکبیرات باید هیر نه کړي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي چې فسبحوا وهللوا وكبروا تاسو په دې لس ورځو کې تاسو تسبیحات ووایئ یعنی سبحان الله تاسو الله اکبر ووایئ او تاسو الحمد لله او دا سبحان الله او اذکار ډېر ووایئ او علما کرام فرمایي چې په دې لس ورځو کې تکبیرات چې دي دا سنت طریقه ده چې باید مسلمان یې وکړي په بازار کې په کور کې په کوڅو کې په مجلس کې په هر ځای کې چې باید الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا تکبیرات ووایه او په غټ اواز باندې ووایه ابن عمر رضی الله عنه ابو هریره رضی الله عنه به بازار ته ووتل او هلته بیې په اوچت او په لوړ اواز باندې دا تکبیرات ویل نو نورو مسلمانانو به هم د هغوی سره دا تکبیرات بیا ویل نو چې هر ځای مجلس ته ځې کور ته ځې ننوځې بهر وځې په بازار کې په هر ځای کې کوشش وکړه چې دا تکبیرات ووایه دا ډېر زیات ثواب لري درېیم هغه شی چې هغه په دې ورځو کې ډېر زیات ثواب لري هغه په جمع باندې د فرض منځونو کول دی کوشش وکړه چې خپل ټول منځونه په جمع باندې وکړي او بل هغه شی چې په دې ورځو کې ډیر زیات ثواب لري هغه صدقه ده خیرات کول د مسلمانانو غریبانانو سره مسکینانو سره کونډو سره یتیمانو سره د دوی سره ښه وکړه او کوشش وکړه چې صدقې وباسي او بل هغه عمل چې په دې ورځو کې ډیر زیات ثواب لري هغه د قرآن کریم تلاوت ده کوشش وکړه چې هر ورځ پنځه سپارې درې سپارې څلور سپارې یوه سپاره لس سپارې هر څومره چې دې وسي د قرآن کریم ته ورکړه او د قرآن کریم تلاوت پکې کوه نو انشاءالله چې د دې موسم نه به بیا ته فایده او استفاده وکړي او کچیر ته بالفرض والتقدير لما سم در معنی داس تیر شو هیڅ فائدہ دی ورنه وانه خستل نو یقینا چې وخ و بیا په دې باندې پخیمانه الله رب العالمین دې مونږ ته توفیق راکړي چې د دې لن موسم نه مکمله استفاده وکړو او نیک اعمال پکې وکړو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.